سوراب وسيدون كالينينغراد انش بدير خوشال اسلو ده افغانستان كركت باكستان وقتلا طول خلق خوشال دي انجینر عبید الله صاحب د ننګرهار پوهنتون د انجینری پوهنځي محصل یم او د نن ورځ دغه کومه بریا چې موږ د پاکستان په خلاف باندې وکړه ته واقعا ماته یو نه هېرېدونکې ورځ ده. واقعا دا باید تاریخ باید دغه ورځ ولمانځي او زه خو شاید زه داسې یم که نه بیخي د خپل احساسات نشم کنټرولولی. واقعا دا هغه لوبه ده چې د پاکستان په خلاف باندې موږ وکتله. واقعا زه زیات خوشحاله یم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم عبدالمبین امینزی ده. د ننګرهار پوهنتون د انجینری پوهنځي محصل یم. نننۍ بریا د افغانستان په تاریخ د کرکټ په تاریخ کې واقعا یوه لویه بریا وه. لومړی ټول هیوادوالو ته مبارکي د زړه له کومې وایم. واقعا دا هغه بریا وه چې په دې باندې افغانان راټول شول او د افغانانو عملن احساس تاسو وینئ. واقعا په دغه چوکونو کې چې وو مخکې دغه افغانان د ډېر وروسته مزل څخه وروسته دغسې احساس د خوشحالۍ احساس کوي. دا د ټولو افغانانو ته زما له خوا نه مبارکي. واقعا دا ډېره لویه بریا وه. افغانستان د تل په هر میدان کې آباد او آرام او پرمختللی لري. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.